يقول كي بيرياندي بيرياندي دي زلزلانا زلزلانا بيرياندي ده جي بيرياندي كنا ويب زلزلانا خونا دي ماتش زلزلانا اوه كردو لك ولاي ده زلزلانا كرا بيرياندي ده بيريان خود سڑي بچيني دي يالك خبه ده مودا نم دارا تو بوهي كنا جي سدا دازي بچاكي با بيريانو كوما سد خود ريوانا تا تخكاري نو خكاري نکنا خود ارزيات پاس آف کري ما دازي بي اصول ورمو كي وي نا دازي مكوا ولا دازي بصال بي بيريان دي بيريان داو گورا پچيرا لما تقلا دل برجان بلا پچي برالا راوڑي آو خده دي بي خو بنیادو باسا من پسيو او تا پا پچي يا لك ملكلي ده لا توي تا تشما شلدا عليك مخ وقتي بلي بلي وش ما جوكلا ويا لك مخ وقتي ها لالك دي شنو مدي ديشان ديشانو غم كوا وش بدل داش تا ريزو كم كانا تي ديشان بلا البوم دا باسيلاجي دا چې کال بو کې کنه چې دا تعویز نه دی دا بدن سره جیب کې ګرځي بلم دل کوم دل دن کال دل کوم دا چې کال بو کې دا نه دا تعویز دا به یو شي او دا بولا مول لول کې سه ما ته بس وای نه وای ما ته خو بس وای نه تا ته به ولی شي وای تا خو یې زیق وخت یو پیاله چه بم نه باندې کی او دا به ډیر مزو کی و مزي نه مزي بو کی او اجازت دے بالکل اجازت دے خوش لگا کنے بیا اجازت دے دا سی اجازت چلتا دی زلوی شیزا پھر سے وپا یہ دویم تعویز دے ورت سو لکا پر یہ دویم تعویز میں تخبل لمبل لکا السلام علیکم وعلیکم سلام ومزی تشریف کی دو بالکل ایک فیدہ پیسیب ستاسو را تا چا دیر زیاد صفت کرو پیشو دی وی دا دیر رسی دلی پیر دینو اصد ماجی مات ریفا چی کم دیر پوری رسی دلی یلا اللہ دیمان غلطی کنه چی جو پشی دا کوئی کاب نم ولو لی دلی ما کبیش دیر رسی دلی مکامل یا یا خو منگ دیر دیر آگا تا مسال را پیخ سوی دا وی چی چل لیان کور می داری وری شو دا پخلی لوخی می داری وری د سبزه په چاپ هم دړې وړې شو دا خو دل جاتې دي دا ولې مونږ کله پیریان دي که نه مونږ کله پیریان دي پیشو دي او ډېر زیاتې تنګ کړي یو سهار وختي مې انګور چې کوم دی نه وتښتېده دا کوره چلته ماته بدلې چې ته خپل پلاکر بدلې که نه تر خوړلې ته ته تلې ده دا شوې نو دا به څه چلې کېږي نو ماته خو ستا چا دې صفت کړې وي دې به د پیریان قابو کړي نو پیلیان خو به کابو کړم خو نه پیلې دې لیدلې دی دا اوس وګوره ولکه ماته ځان ښیسه چې زه داسې ماته وګوره نه نو دا به څه چل کوو وي څه به کوو پیسب زه خو تا له راغلې یم چې د دې څه خبرې وباسه سل خوله دی زړه دې را نه وېستو اجه کو ګوړې خوله به دې کاکا شي سل خوله نه موایا دا چې کال بکو چې دې جې ته بجو او د دې پیرینو بدنوم ته پوښم جو کوم او د جې ته پوښ پم ته کوم او اے دا ته پوښ په دوم م کوم چې ته څه کال چاو دم ته څه لاله غلي دا چې څه دې کنه چې وایي به ستاله به شي روډه پروګرام مو کی او وایي به نه کی اخیل پیلی م پیلو ګپ خو نه دی نو راځه کنه به یاو دې څه ته ناشتي په ټیک دا یا یې کانو تاسو دوانه دلته یې او جو جما دا موکا ګولم چې دا څنګه پیلې دي او وې څوک یادي چوپ مو په کاوه او په چې ته له ښا ها جلا جما هاي هاي ژوندا
وی ما ډیر په منډه روانې هغه یوه ګلمکۍ خور مې وه هغې سره ما جګړه کړې ده نه اوسه پورې هغه راغله او نه کره زه ورتلی شم سلام علیکم وعلیکم سلام مینو تا کې به عقل کله راځي قسم دی چې څونه غټېږي که نه نو عقل دنه تښتي د کټ سر خو خلک مشر ته پرېږدي که نه ویمه دا بیا سوچل شوې ده مطلب خبره کوه د مطلب خبره دا ده که نه ویم هغه ښځې ته مې ووایه راځه چې ځو کومه ښځه ستا خور ګلمکۍ یادوم ستا خور او دا بیا ولې ولې څه ته وایي چا یې ده وای دا څه وې زه چې پرې ورځو ورځو څه ته وایي مینو ولې دلته نشته څه دلته کوم ده قسم دی پایمای کو دلته اوسه پر راغلی الا دا چلو که نه ته په میا کلي ورځه اوسه په بر کلي ورځه ما چې ویله ټوخه زمې به دارا کاش الا شام زر کر کر سر خوړی وای چې په خور به مزه چل شوی وای چې ورشما راځه راځه پیسې راځه یا لکا جنانه خو نشته کنه نانا مو کبال پاج دادا بس کی زمان پا کول کی سو کم نشتا دی ٹیم کی ویم دیل جاد شوم پالا کی قسم پا خودے ودی؟ پا کال دی چو چپس کو ہرالا یاگز تو کنا زو تک کولان خلوم کنا چو زمان دیلی تو سوکلا شی کنا والا کنا نا بغیل چو لال شیا آو کنا زمان پا خلو کی خو اسم چی کم نی ستاسو دا چو خوان دی محکیزا دز خوالی لیا بیانی شن خوالی لیوی دا خلو نا ما توم بلی پیل شیب وایا پیل شیب؟ مالی محکیزا مالی خالی؟ خیلی خالی لی ما آیا غدي پیری تک غدي پیری هلا پیری اندی هلا دلتم پیری اندی هلا هلا سلام علیکم اے دوستا یو زړی لوپټی ولې جنې خو به دې نه لیدلې دیوانه غونته په بوساړه ختلې سو دی ورې شوې دا تاسو به په بوساړه سوره شوې دا یا خزی ها تاسو پیریانې دکر پیریان دي هلا دې به خو با سره کوشا په شرمونه دې شرمولې ما د جره کو مر کو سړې و ما او تو اوس په بوساړو بره خېږه زنه زما وي کورتا زنه زما ابا زما ودا ام کول ماشاءالله صفا شو پیس هم لا وستو بل دم دودو دیو ک ټول څه ختم شو کول صفا دي ایشاوی دلبر جانا او کنه ګل مکه زه خدا سي يري زما رازا د يري تعويزم دل پاغي پیر صاحب کوم رازا او نو رم ډیر بي وسو خلق دي دلاره غوريم کولو پریخي دي او کلکیم کولو پریخي دي زما په ګل مکه بدن نه بيغه مخوب کوي او موږ یې په ګرځېدو ګرځېدو د خپې ماتې کړې زما ای ګل مکه ما دا څه ولیدل آیا ته دې لا پوښتنه کوې ځکه د کوټې ولې م کولو شوې اوس پدې خوښ شوم راځه سپیه راځه دلبر جانا تا خو زه دلته راوستم خو که دې ځل په ما ګزارو شو هغې داسې کې په دېور راننوتم ته دغه ته وګورې ویښتو ته که نه داسې او کنه ویښته باندې غونډ وتریدل ګل مکېخبره بندوبس کړی دی بندوبس مې کړی راځه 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 او نو راځه ان شاء الله کور صفا هلا پیری دی هلا پیری دی خو زما دا پیسې دی تاسو به دا جز لوی رانه وستو دا پیسې ما یو کو شو نو کولی دی تیر سه په خام په خوله د لیکو نه د لګوري سیده کوما په سړی توپ خبرې کوا دا مې خزا ده جاما جا یا دغه تاسو چلته ته وي ما خبرې په دې نه چې منګل خو ته تاسو چلو کو او دې جاما نه خو شو او مال چې په دې مې نه نو نیو بس دی
پیری له ازادی مو ورکوي ګيري اوس په او دغتی دوباره چپ پیسه پسلم دې غټر مان دې شال مان دې ما تا ګوله سب خل لیا چې دا پیری او وینو پیری مله ولو چې نشان دادې ولې ته خو نه سمه هم در غتی راشه راشه ته سالم چرګه تخته ما پیری ګیر شوی مې دیګا مې دیګا مې زیم کنه ه پیر صاحب داسې حساب دی که نه تا ته ګناه نشته دا غورته سوسترګو دی داسې حساب دی که نه چې ورشه هغه پیری راوباسه چې ویې وینو چې دا څنګه پیرو چې په موږ باندې ځمکه او اسمان یو کړی وو اوس پیری اوباسه مه یېږه مه مالې خو څه مات کړل د کور لوښي خو اسه ته لاره کې ته مودرېږه خولوې اجدهاده وها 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 قول مكيا يا ودبي وها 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 باسكا قول مكيا باسكا بس بس سب زيغا باتشيم رالي ما تقرأ فميري تباكا فميري تباكا فميري بل جا كرا لالا شكرا نمو كرا شانتي بس بس قول مكيا نورا غو سبا بي اواليات كو باسو دا بيري دا مخ مبارك راتا وخايا وش بيويني قولي وكا خيال كبير قولي خا عملوني دي اه كاكو مرور دي